دا لاریون کوونکی له فلسطین د ملاتړ لپاره دلته په وزیر محمد اکبر خان غونډه کې راټول شوی دی. دوی پر غزه تړانګې د اسرایلی ځواکونو د هوایی بریدونو د غندنې ترڅنګ په دې تړاو د اسلامي هیوادونو پر چوپتیا هم نیوکه کوي. هیڅ حاکم نشته چې له هغوی نه حمایت وکړي. قرار په یو معاصره کې دغسې لکه څه موږ دلته راټول شوي یاستو په معاصره کې دي، له پاسه نه پرې بمونه راځي انشاءالله که موږ الله وروستلو هلته به د امریکا پته هم لګېږي، د اسرائیلو پته به هم لګېږي، د هغوی د ایجنټانو او غلامانو پته به هم لګېږي انشاءالله. یو شمېر لاریون کوونکي بیا د فلسطین په ملاتړ د اعلامیو خپرول او له هغوی سره مالي مرستې اعلانول نمایشي بولي او له اسلامي هیوادونو غواړي چې د فلسطین د ولس او ځواکونو لپاره یو څه وکړي. یګانه رای حل بردن یا کشیدن اعظام لشکر اسلام، اتحاد مسلمانها و سوق لشکر اسلام به طرف غزه و فلسطین است. یک نیم میلیارد مسلمان ها منتظر ازی هستند که پرنده های ابابیل از آسمان بیاید تا 8 میلیون صهیونیست اسرائیل صهیونیست را از بین ببرند. متحد شوین، اتفاق پیدا کنین، انشاءالله که پیروز هستین. لدې سره سم یو شمېر نور بیا له فلسطیني ولس سره د نورو همکاریو لکه اوبو، خوړو او درملو په رسولو کې د مرستې غوښتنه کوي. دوی مسلمانان د ټول ملکونه باید په یو جمع سره دوی کومک وکړي، ورسره لکه څنګه چې د هرات د زلزله ځپلو سره کومک وکړه، دغسې د فلسطین مسلمانانو سره په خپل جدي چې څومره وسه کېږي کومک ورسره وکړي. مردمی که معاصره است اول نجات جانشان مهم است. وقتی که معاصره شکستانده نشوه، وقتی که فلسطین فتح نشوه، ما هیچ کاری کرده نمیتونیم. دغه لاریونونه داسې مهال کېږي چې په غزې تړانګه کې د اسرایلي ځواکونو د جګړې له شدت سره د دغې جګړې پر وړاندې غبرګونونه هم ورځ تر بلې زیاتېږي.